وإذ يعدكم الله إذا الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم إذ يعشكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجس الشيطان ويربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام إذ يوحي ربك الملائكة إني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا من بعد الكفر قنابل منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يوبل دبره إلا متخرفا لقتال أو متخذ إلا فتن فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمن منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم ذلكم أن الله مهن للكافرين إن تستبدوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعودوا ولن تغن عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. سورة الانفال مدنی سورت دے پا ترتیب دا سورتونو کے اتم نمبر دے رستو دا سورة الاعراف نا او پا نزول دا سورتونو کے 88 نمبر دے نازل شوی دے رستو دا سورة البقرے نا دا دی سورت دا مخ کے سر ربطا سورة الاعراف کی مسئلہ توحید پا دلائل عقلیہ نقلیہ و سر ذکر شوا نو اس ویا چکم خلق دا مسئلہ نمانی نو دائی خلاف جنگو کے چی دا مسئلہ خوارشی او شرکیات ختم شی یا مخ کی صورت کے انعام کے شپگ امتحانات ذکر شو سورة الاعراف کے شپگ واقعات ذکر شو نو دی صورت کے شپگ قواعد ذکر کیا سورة الانفال اگا کمی خبری دی چی پدی کی دی او نور سورتونو کی نشتا پدی صورت کے مسائل دا غنیمت ذکر شوی دی دی صورت کی دا جنگ بدر کی چکم قیدیان مسلمانانو تحاصل شیو دائی تذکرہ پاک شوی دا دی صورت کی دا غزوہ بدر تفصیل ذکر شوی دا دی صورت یو نم دی سورة البدر یو نم دی سورة الجہاد پا دی صورت کی دو اہم مسئلے بیانی گی یو اقدامی جہاد او یو دا غنیمت مسائل پدی صورت کے بعد جہاد فوائد بیانی کی شل دارنگی پدی صورت کی دا مجاہدین و اوصاف 25 بیانی کی پدی صورت کی اسماء حسنہ دیارلس دا اللہ نمونہ پدی صورت کی ذکر شوی دی صورت کے حروف 5080 او صورت چونکہ مدنی دے اعراب کے دا باز بعد الموت خبرے وے او دا توحید خبرے وے او پا بدری صورتونو کے پا مدنی صورتونو کے زیاد تر دا منافقین و تذکری و جہاد تذکری پکے مسائلی پکے دا صورت انفال بارک رازی پا جنگ بدر کی مسلمانانو تا ډیر غنیمتونه حاصل شو
مخکنا دی غنیمتونو بارے سے تفصیل نو نازل شوی چې غنیمت بچاته ملاویږي دا به ټول پیغمبر ته ورکوي که مشرانو ته به ورکوي که چا جنگ کړی دی که چا څوکۍ کړی دا به څنګه چلی چا ویل چې دا به د هغه چا حقي چې هغې جهاد کړی دی چا وی چې څوک امداد ته د دې راغلي دا به دایي حقي چا وی چې کمنډله د پیغمبر باډي ګاډو دا به دایي حقي صحابه کرامو تپوس کو اے دا الله رسوله دی غنیمت سره بس کو الله وحی راولېګله یسالونک عن الانفال ګوره صحابه یو مسله کې اختلاف په مس کې راغی کنه نو هغه اختلاف سونه کارو کو د قیامت درجه پورې موږ ته ګایډ لاین نازل شوخه اسه کدا دي صحابه کرامو دغه وخت دا یو بل سره اختلاف نه وکړي چې چا وی دا بد دی حقي او دا بد دی حقي دا بد دی حقي پیغمبر نے تپوس کو پیغمبر تم پتہ نوا اللہ وحی رولے گلا یسألونک عن الانفال اے نبی علیہ السلام دی تان تپوس کئی پا بارد غنیمتونو کے چی دا دی مصرب بسی و مستحق بیسو کی قلت ورتوہ اے نبی علیہ السلام الانفال اختیار دا غنیمتونو للہ خاص اللہ لدے والرسول و پیغمبر لرام فاتقوا اللہ یریگی دا اللہ نام واصلحوا ذات بینکم جوڑ ساتے پا خپل میس کی اختلافات میں جوڑوے واطیعوا اللہ ورسولا تابداری کوے دا اللہ و دا رسول دا اللہ ان کنتم مؤمنین کتاس مومنان یہ انما المؤمنون الذین یقیناً مومنان آغا کسان دی اذا ذکر اللہ چکل یاد شی اللہ دا اللہ تذکروشی دا اللہ قدرتنا دا اللہ آیتنا دا اللہ نمونا چکل یاد شی نم دا اللہ وجلت قلو وجد نیا دی خواہ وجلت وجل پا دی ربان یو یرت وارشی خواہ آغا اللہ آغا طاقتنو والا بادشاہ پا دی ربان دی یری یو حالت راشی دا یری تانا جی پا ٹوپونو شی او پا جماعت کے بازے اڑی بیا او یہ پیر سے جذبہ کے دے انما المؤمنون الذين يكنن مؤمنان آغا کسان دی اذا ذکر اللہ کلچ یاچی اللہ وجلت نپیر شیرون ددی و اذا تلیت علیہم آیاته او کلچ لستیشی پدی آیتون دا اللہ قرآن پی لستیشی نو سم خوب و پرکالی پیراشی کنا زادتهم ایمانا دا ایمان سر نور سے واشیخا سوشی وعلى ربهم يتوكلون او پخپل ربا نزان سپاری الذين يقيمون الصلاة او آغا کسان چی پابندی کی دا مانزا ومما او دا آغا مالنا چی مونگا ورکڑی دیتا ينفقون خرج کیا نو اولائک هم المؤمنون حقا دا کسان دی مومنان پرشتیا لهم درجات دیل درجی دی او بعد روایتو کرا دی پا جنت کی سل درجی دی جنت کی او ما بین کل درجتین دا دو درجو مینس کی فاصله سونا دا کما پی السماء والارض لکه چې دا ازمکی او دا اسمان ترمنځ سونا فاصله ده کنه نو دونه د یو درجه د بل درجه پورې فاصله ده والفردوس اعلاها فردوس اعلی درجه ده زکه دا غینا د جنت نیرونه راوتی دي د فردوس نام او بیا د فردوس نبرا عرش الرحمن دی نو حدیثو کرازی و اذا سألتم الله چکل تاسو دا اللہ نغوارے نو فسألو الفردوس جنت فردوس غوارے یا اللہ زمون طول مرگرو تا جنت فردوس نصیب کی ربا دا مرگری خستا قرآن تراغلی ربا روجہ پخل راغلی ربا دا دی دل جائز تمناگانی پورا کی لهم درجات دیل درجی دی پنیز دا رب دا دیبان دے او بخن دا او رزقن کریم رزق عزت من دے کما اخرجک ربک من بیتک بالحق غریمتنو کے اختلاف مکوے کما اخرجک ربک زکا دا ابو سفیان دلتل و شام تا تجارت دا پارا اگر روانوا
نبی علیہ السلام خو مدینہ کې پاتې کېده. دا هجرت د 2م کال واقعا ده او دی مشرکانو به پټ پټ تنګول کول ښکاره به هم کولو. خو د ابو سفیان دغه ډله چې د شام نه را روانه وه ډېر تجارت یې کړی و ډېره ګټه یې پکې کړې وه او دا پورا خلکو ټول مکی والا ورته مال ورکړی چې دا بس هلته مونږ ته خرڅ کې څه به پې مونږ ته راوړی او هلته پکې اغستل خرڅول مو کې تجارت به وکړې مونږ ته به خپله ګټه راکې. دا به دیو پوره پارټي بوتله. نبی علیہ السلام مرګري راجا مکه د ابو سفیان ډله رانږدې ده. دی خو مونږ ته ډېر زیات الله خفه کړی دی خو چې دا خو رانه روغه لاړه نه شي که نه. ابو سفیان هم په پته پوه شه چې مسلمانان زمونږه مخې ته راونوځي. هغه اوږده واقعات دي د سیرت کتابونو مغازیو کې ذکر شوي دي. ابو سفیان چې یقین خاص شو چې مسلمانان مونږ ته مخې ته راوتي دي نو یو تن ته پیسې ورکې چې ته لاړ شه مکې ته ابو جهل دې ته ووایه چې مونږ ته خطره ده. نو ابو جهل د دلته نه خلق تیار ک نو د آی غاړې د شام نه د ابو سفیان ډله را روانه ده او د مکې نه د چا د ابو جهل ډله را روانه ده. دی ابو سفیان دا هوښیارتیا وکړه د بچه وکړه د مسلمانانو نه ډېر په پټه طریقې سره په نورو لارو خپله ډله راویسته. ابو جهل پسې سوال جواب وکړو چې زه خو بچ راووتم او تاسو راځئ اوس څه کوو مونږه. ابو جهل وی ښه ما چې ګډاګانو والا جنکې راوستي دي او خوراک ته مو د اوښان راوستي دي او غزلو ته مو جنکې راوستي دي مونږ به دغه میدان بدر ته ځو د مسلمانانو جرړې به غوڅوو هلته به جشن مناوو جنکې به ګډوو. ښه دا ګډاګانې مډاګانې ټول د کافرانو مشرکانو کار دی. ډېر مینه تې ورته وکړه خو نه یې منله. دلته نبي علیه الصلاة والسلام ملګرو سره مشوره وکړه 313 کسان دي او بیا د بدر په مقام کې د یو بل سره آمنا سامنا وشوه او الله تبارک وتعالی مؤمنانو ته صحابه کرامو ته بری ورکړ. کما اخرجک ربک من بیتک بالحق کما اخرجک زکه چې استو تعالی ربستا من بیتک د کورستانا بالحق په حق سره وان فریقا یودل د مؤمنانو لکارهون بد غنا بعض مؤمنان عقیده نه غوښتو اغي طبعا خپو چې موږ سره سامان نشته جنگ او لګون ته کسان یو دا خو ډیر شي شو 1000 کسان دي یجادلونک فی الحق اے پیغمبر ادي تا سره باس کو په حق کې پس داینه چې ښکارا شوی ودی تا چې جهاد پرز دی گویا چې دی اخی شو مرګ ته دی ورته ګوري و اذ یعدکم الله کله چې تاسو سره وعده کړی والله پیغمبر اسلام خوب لیدلو چې دې دوه ډلو کې به یو ډله مونږ ګیرو. اوس دلته خو الله وی چې کله مې سره وعده وکړه چې یو د دوه ډلو نه به تاسو سره یي تاسو د پاره یي دا وعده کوم ځای کې وه دا خوب و په احادیثو کې ذکر شوی نو چې احادیث ته لر کړو د قرآن تشریح بیا ته نشي کول بیا به د خپل ځان نه کینو. انها لکم واذ یعدکم الله کله چې وعده کړی و تاسو سره الله یو د دوه ډلو نه کومې دوه ډلې یو ډله د ابو سفیان او یو ډله د ابو جهل علی دی کی بدایو تاسو راټینګوي وتودون تاسو خو خوخولا چې دا بغیر اصله ډله تاسو د پارشي تاسو خو د ابو سفیان دا ډله راټینګو کنه خو الله ویني د ابو جهل دا وسر راټینګه کې چې پته ولګي په میدان کې ويريد الله غختل الله چخکار کی حق پخپل وادو سرا او پری کی جرل د کافرانو ليحق الحق دې د پاره چې غالب کی حق او ختم کی باطل اگر چې بدګنی مجرمان استستغیثون ربکم کله چې تاسو پریاد کو خپل رب ته سبا ته میدان بدر لګي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یو سفر جوړ کړي ایتا عریش وی عریش
اوس په هغه ځای کې مسجد العریش جوړ دی. میدان بدر کلم چې حج عمره ته ځې نو میدان بدر ته پکې چکر وخې، خو چې دا سورت انفال د تیادی او بیا مسجد العریش ته او دا ځای د تیادی چې پیغمبر په هغه سفر کې دی د شپې لاس یې پورته کړی داسې، یا الله یا الله زه بار بوزي، یا الله یا الله مونږ خو دا لغونته خلک یو ربه که دا خلک دلته ټول شهیدان شي بیا به ستا د توحید جنډه څوک پورته کوي؟ یا رب امداد مو کی خپل وعده را سره پوره کړه ربا. ابو بکر ته بس کده الله رسوله ته ډیره دعا غوښته، بیا دعا نه پس نبی علیہ السلام مرګری ځان سره په میدان کې ګرځي، دې دې ابو جهل را پلسکه کیږي، دې دې عتبه مرداریږي، دې دې شیبه مرداریږي. استستغیثون ربکم کله چې تاسو پریاد کو خپل رب ته پستجاب لکم الله تاسو هغه پریاد قبول کو او الله د توجه انی ممدکم ز تاسو سره امداد کوون کې ما بالف من الملائکه په 1000 ملائکو د کافرانو لخر 1000 تاسو ته 1000 ملائک درو لګل پریشان نشه مردفین یو بل پس راتلون کی. وما جعله الله نو گرزول اللہ دا کسرت دا ملیکو الا بشرا مگر زیرے ولتطمئن به قلوبکم او دې د پارا چې مطمئن شي په دې سره ستاسو زړونه. ومن نصر نه د غلبا مگر د طرفه د الله نه دا یقینا الله زور او حکمتون وال ذات دی. اذ یغشیکم النعاس دا صحابه کرام چې کمزې ته ورسېدو اغازې باندې ټوله شګوا، اغازې باندې شګوا، صحابه ستړي مو. الله پاک په دغه میدان کې او پرکالی راوسته، په میدان جهاد کې پرکالی دغه سکینه ده چې ته تعلیم او درس کې ناس دی او پرکالی در باندې را غفلت دی چلته لاس کې دی توره ده، لاس کې دی ماشین دی، شیش دی کافر تر اخکلې ادا سي جوټه را باندې را لې دغه ستا آرام دی دغه سکینه ده. ای سره ستا ټینشن ستړیواله ختم او کدل در درس ته راغلی پتا سکینه نازله شوې ده او خر الکه سم سکینه وا. زمونږه مرشد کراچي کې مولانا حکیم اختر صاحب هغه به دا کم تن چې د درس دوران کې مودي یا دی خو د موس ټیم شي دی د خر وی دی اصل کې وی مبتدا پکې محذوف وي چې انا خر زبی وکوپه مده خوانا درس کی گیو زولو دشوی مالکا. نو دغه میدان بدر دوران کې الله کم نعمتونه وکړه. اذ یغشیکم النعاس کله چې پټ کو تاسو لره پر کاله الله در باندې یو جوټه راوستا پر کلی راوستا امنتن د امن د پاره د خپل طرفنا وينزل نازل کو پتا سو باران د برنا با صاحب کرام ولدا د ضرورتو د غسل ضرورتو د وبو ضرورتو او نازل کې پتا سو د بری نوبه ليطهرکم به چې تاسو پاغي سره پاک کی. او که شیطان وسوسه چولې لکه تاسو د شګو په علاقه کې تشي شګي دي سفر پکې نه کیږي نو لری کی الله تاسو نه وسوسه د شیطان او شکلکوال راولي پړونو تاسو باندې او مضبوط کی پدې تاسو قدمونه شګو کې چې سفر کوي نو قدمونه پکې مضبوط لګي اذ یوهی ربک الی الملائکه چې کله وحی وکړه رب ستا ملائکو ته چې دی ته وایا پریشان نشه نن د چوکې پوکې رزدا انی معکم زتاو سرم سونه نران کسانو کنا اخوالوی قوت ته او دا لومبی غټ جنگ دی او دغه صحابه په ابلغ په لونی راغلی یاره په ابلغ په پکې ډیر راغلی پیزاری نشتا یو سو د شمار توري دی او یو سو غشي دی سورلې مو سره نشتا په یو سورلې به درې کسان په نمبر راتلو. الله اذ یوهی ربک کله چې وحیو کا رب ستا ال الملائکه ملائکه تام انی معکم چې زتاو سریم مضبوط کې هغه کسان چې ایمان راوړل دي سولقی فی قلوب الذین کفروا الرعب الوی زرد جواب چوما پړونو د کافرانو کې یرا ور اے مسلمانانو یاد ساته اسنه تاسو جنگ کې کافرانو سره مخامخ شي او لګي مو په ترس را نشي ګوره دا میدان جهاد دی دا میدان تبلیغ نه دی
تبلیغ کی نرمی دا پا جہاد کی نرمی نشتا اس اللہ حکم را لیگی چه کل کافر سر مخامخ شوئے نو فضربو فوق الاعناق دا سٹونو دا گاندے و توخے فضربو اوہے پاسا دا سٹونو نا دا دی دا سٹ دا پاسا گاندے اوخے دا سٹ دا پاسا سیدھا سر کنا پا دی سر بے وخے گوارے خواہ سبق کرے پا دی سر بے وخے وزربو منهم کل بنان او وخے دا دین ہر یو بن دا بن و تو وخے چی دا برن دا وقت کی وحی راتلا صحابہ بسونا جذبہ کی کیا دا ذکر خوی کلا سب بندیو شو کنا سپونا برابر شو یو طرف نا کفارن یو طرف نا مومنان نو دیخوا یو گوڑ تا عبدالرحمن بن عوف لار دے اغوی یو دو ماشومان رالو یو مخی طرف تا یو مگس طرف تا دا ماشوم را تاوی یا عمی اے کاکا جانا ابو جہل چرتا دے میں بچی پا ابو جہل سکے خوی زی خبر شویم چگہ زمونگ دا پیغمبر توہین کئی زمونگ دا پیغمبر سر دشمنی کرے دا زمونگ پیغمبر تے بد رد ویری دی نو دا ماشوم وی ذرا و تیمننا یا با ابو جہل وجنم یا پیزان وجنما رستو کیدو والا نیما دا غوڑو دا جذبے ویخا وی ما خوڑا کی وی چی یارن میدان سخت دے اور ما سر وارد معشومان دی دا بس کی گی نوی دی کرا دے بل معشوم مویلا دا بچو دا جذبہ وا اننا دا بچو سن جذبہ دا ما تا لپٹاپ ہو ما تا موبائل ہو لوپرے ہو خوشے ہو لغال تا لاکٹ ہو لاسو تا بنگلی ہو دا نندور لاکم لکان دیارا نوی دی کہ ابو جہل داغا طرف نارا روان شو پا سورلے باندے پا اس باندے ہو وی ماو تویر ورونو آغا ابو جہل را روان دے چی ماو تی آغا دکن لگا دا باقی پی ورگوٹا شو خوا او دی اس تے پا دی خپوخ پورا کی خود اسی راو غرزاو او پا ابو جہل شورو کا دو گی خطیب سے بوئی کنا چی دی دوارو پا ابو جہل ور منڈکا نو ڈارکی والا خزا کنڈکا سنگ چلیو کو چی دی پی ورمنڈا کا نو خزے والا کنڈا کا اللہ اکبر کبیرہ اگا چی دا جنگ بدر واقعات بیانے غزانہ 2-3 گھنٹے ٹیم دے دا قرآن تعالی یو جلک خیو اللہ وہی رولی گلا چی پزربو فوق الاعناق او اخی دیلر دا پاسد سٹونو او اخی دیلر ہر یو بند داولی ذالک بانہم شاق اللہ دا پا دی وجہ دی دا اللہ و دا رسول خلاف کری دی او سوکم چی خلاف کی دا اللہ و دا اللہ دا رسول نو فإن اللہ شدید العقاب یقیناً اللہ سا عذاب والا دے ذالکم دا عذاب ستاسو پزوقوہو اسکے دی لرا یقیناً کافرانو دا پار عذاب دا اور دے یا ایو اللذین آمنو اذا لقیتم اللذین کفرو زحفا اے مومنانو یاد ساتے کہ کل تاسو مخامخ شوئے کافرانو سر پا جنگ کے شاکے بوتنا سنگا شاکے بوتنا کہ دا کافرانو تعداد دو گن ناولی ندے تاسو 500 کافرانو سونا دی زر دی کستاسو نا دا دیر زیاد دی خو دشمن تا شاکل دا گناہ دا خواہ او گناہ کبیرہ دا لوی گناہ دا او کلچ دا سبق دا مسلمانانو یادی مسلمانان ندی رست شوی خواہ نو خدا سبق منگیر کردے دے دا موتا پا مقام کے 3000 مسلمانان پا مقابلہ کے 1 لاکھ کافران 1 لاکھ کو پار او مقابل کے رسول مسلمانان 3000 او 1 لاکھ تے شکست ورکڑے مڑا دا قادسیہ پا مقام کی کافران 60,000 مسلمانان صرف شپیتو اقلی نمانی شپیتو مسلمانان او 60,000 تا اے شکست ورکڑے دی پا یو مقام کے حدیقت الموت مقام کے ابو دجانہ رضی اللہ عنہ پا یو واضح دا 40,000 کو پارو مقابل کرا پا یکی آوازی ادا پا تاریخ کے دیر واقعات دی صحابہ کرامو اللہ وہی گو ریاض ساتے اذا لقیتم اللذین کفروا زحفا فلا تولوهم دشمن تا بشاکے نگورے او چاچی دشمن تا شاکا خوچ دا سبق ستا یادی ہا چی ہر سمت مچلتی کرنوں نے
अब सोने शबे गम तोड़ दिया, अब जाग उठे हैं दीवाने, दुनिया को बताकर दम लेंगे। ये बात आया है दुनिया पर, हम पुल भी है तलवार भी है, या बज़ में जहां महकाएंगे या खून में नहा कर दम लेंगे। चे दा सबक दे हासिल करी चे मुसलमान ता नाकामी निश्ता, या ब शहीद शी नो शहीद लुए मकाम दे, नो याद शहीद नशो नो गाजी भैया। दा सबक दे मुसलमान लबे क्रिकेटे उगटलो यार, क्रिकेट टूर्नामेंट नवे नस्ल जिहाद न पीजनी, अगेला खलक टेररिज्म वही दहशतगर्दी होता वैया। वमन युवल्लिहिम यौमइज़िन दुबुरा, वमन युवल्लिहिम चाची वालोला पदग रस्क खपलशा, वमन युवल्लिहिम यौमइज़िन दुबुरा इल्ला मुतहर्रिफन लिक़ितालिन, मगर के चल के उनके ऊपर जंग के एक चतदा से शाश्व कना तकदी तीख्ता न कहियो दी मैदान जिहाद के दे काफिरान पसेरालो दलता दे दे काफिर न उसरा तीख्ता कई शाकल ये दवता खुदी जी मां पसी दिल ग्राम मख के राशि चरा पसेराशी नो जो पेरा तौशम नो गिर बे कमा नो दासे कदत शाका नो खैर दे दगा या कदे यो चल को जक अल हरब खदगतुन दा जंग को पारो सरम ते यो गतका कवा दी गिर के पस तरीके सरा औ कना असिबी से दुश्मन तशाका फकद बा बिगज़ब मिन अल्लाह, यकीनन दे रागीर शो पगज़ब के तरफ द अल्लाह ना ज़ेद जहन्नम दे ना कार ज़ेद वर्तलो दे दुश्मन तबशा के ना दीन इस्लाम उलदा द गैरत दरसरा कई फलम तक़तुलूहुम वलाकिन अल्लाह क़तलहुम, तासु न दी वजली दी ला बल्कि दा अल्लाह वजलो। वमा रमेत इज़ रमेत वलाकिन अल्लाह हरमा, पदग मैदान बदर की नबी अलैहि सलाम लगे उन तखौर रवागस्ते शाहतिल वजूह मुखुन दे पेदी तबाशी दा अरियो स्तरगो तवर से देखा ए पैगंबर दा खुताविश्ते हो रसूल अल्लाह। वमा रमेत इज़ रमेत ता नवी विश्तले चिकल दी विश्ते, वमा रमेत ता नवे रसूल स्तरगो दा काफिरान होता लेकिन अल्लाह रसूल वे इज़ रमेत चिकल ताइश्ते वलियुबली अलमुमिनीन दे द पारा चे इनाम की अल्लाह पर मोमिनानो दखपल तरफ न इनाम खैस्ता। इन अल्लाह समीउन अलीम, यकीनन अल्लाह उरीदुन के पोआ पारसा जालिकुम दारंगे तासो अल्लाह कमजोरी कउन के चल द काफिरानो। इन तस्तब्तिहु खिताब कुफ्फार होता, खिताब चाहता दी इन तस्तब्तिहु खिताब कुफ्फार होता दी। तफसीर कुर्तबी वैया मुशरिकीन चिकल दखपल कापिले द इमदाद द पार लखकर जोड़ को अबू जहल डाले नु दीड़ुम बेरा खाना काबे था मुशरिकान दी खाना काबे तराल गिलाफू ने उनिवल तअल्लकू बिअस्तारिल काबा द काबे गिलाफी उनिवलो द काबे पर्दो पूरे उन खतो और दुआ कई अल्लाहुम्मा मंसुर एहदत ताइफतैन व अफज़ल अद्दीनैन, या अल्लाह जसो गौरी इला पथावर की। अबू जहल सवाल कि या अल्लाह जसो गौरी सो का पखपलवानों के जोड़ रावली और इत्तिफाक इत्तिहाद रावली नो रब तई तगलबा वर की और रब दासो जद खपल वाले तसनस कई इत्तिफाक तबाह बर्बाद करे रब गर्क और तबाह की। अल्लाह अकबर कबीरा। अल्लाह तासुवे चुखताए सोक पसमीनो अगीसा के हालात की नो इन तस्तब्तिहु ए काफिरानो क तासु फैसला गुख्तानु फक़द जाकुमुल फतहु, तासु ल फैसला राला तासु इख्ता फैसला हो के अली फैसला में होका। व इन तंतहु क तासु मन शवे द कुफरना दा बतासु द पार वरिया, व इन तऊदु क तासु रागरजे कुफरता नाउद नुमुंग रागरजु इमदाद द मोमिनान होता। वलन तुगनी अनुकुम इसका लव पैदा दरन की तासु ल डलस तासु हिस्सा अगर कड़े रही अगर गडेरिए नन मुडेर वाले और अखपल जमात पकार न राजी। व अन्न अल्लाह मअल मुमिनीन, यकीनन अल्लाह द मोमिनान सर दे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतिउल्लाह व रसूला, ए मोमिनानो ताबिदारी के वेद अल्लाह और रसूल द अल्लाह और मौले ताबिदारे द अल्लाह ना तासो औरे। वला तकूनु तासो मकेगे पशानदा कसानो चेगी मुंग औरे दौरी दली नहीं बालिक जाना से पोई साबुई के ना माला पता दा आओ माला पता दा
ولا تكونوا كالذين ان شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. یقینا بدترین د زنده سرونه پنځ د الله، بدترین په زنده سرو کې پنځ د الله کان د حق نه، چاړاګان د حق نه، هغه کسان چې عقل نه کار نه اخلي. ولو علم الله فيهم خيرا، که ظاهر اولی الله په دې کې څه خیر، طلب د خیر، نو دی لبه اورولی و که اورولی وی وتا الله، نو دی بیا مخ اړاو دی اعراض کوونکی دی. یا ایها الذین آمنو، اے ایمان والو، اے ایمان والو، استجیبوا لله وللرسول، خبر منه د الله او د پیغمبر، استجیبو قبول والی کوي د خبرې د الله او د خبرې د پیغمبر. اذا دعاکم، کله چې تاسو ته دعوت درکی، आवाज درکی، لما د هغه څه یحییکم چې ژوندی کوي تاسو، چې الله او رسول تاسو له دعوت د هغه څه درکی چې تاسو پکې ژوند دی. هغه څه دي؟ اوامر د قرآن او نواهی. ځکه په دې عمل د همیشه ژوند داغی سبب دے. یا لما یحییکم نہ مراد جہاد دے. وَاعْلَمُوا پوشے ان اللہ یحولو، یقیناً اللہ پردہ چی پا میند سلی او دزل ددکے، او یقیناً خاص اللہ تبتاسو جمع کولشے دا مومن زلطا پا برکت دا اطاعت سرا، او دارنگی کپر او معصیت دا دین اللہ پاک دا مومن زلساتی. اللہ د مومن زړتا په برکت د طاعت کفر او معصیت نه پریدي، او د کافر زړتا په وجه د مخالفت او د سپیروالی داغه ایمان او طاعت نه پریدي. واتقوا فتنه، ځان بچ کې د فتنې نه. واتقوا فتنه، ځان بچ کې د فتنې نه په جهاد، ځان بچ کې د عذاب نه پا جہاد سرا. دا سے عذاب دے لا تصویبن الذین ظلموا منکم خاصا، چه دا بنرسی آغا کسانو تا چه ظلم کڑی تاسو نیوازی. وعلمو پوش اللہ سا عذاب والدے. وذکروا اذ انتم قلیل، یاد کے آغا وقت چه کل تاسو لگوے، آغا وقت یاد کے چه کل تاسو لگوے. پا مکہ مکرمہ کے وے کنا مستضعفونا، کمزوری گن لکی دے پزمکہ کے، او نندت اللہ پاک پیولوی طاقت د کافرانو سونا غلبہ درکا. تخافونا، تاسو یری دے چی اوبا تختی تاسو لخلقا، فآواکم، نو اللہ دل زیدر کا مدینہ منورہ کے. وَأَيَّدَكُمْ، او ستاو سرے تاسو مضبوط کے پق پل امداد سر پا بدر کی. ورزقکم، او غنیمتون ادرک دا پاکو سی زنونا، لعلکم تشکرون، دے دا پارا جی تاسو شکر ادا کے. یا ایوہ الذین آمنو، اے مومنانو، لا تخون اللہ، خیانت مکوے دا اللہ سرا، والرسول او دا پیغمبر سرا، او خیانت مکوے پخپلو امانتونو کی او تاسو پوئیگے. وعلمو پوشے انما اموالکم و اولادکم فتنہ، ستاسو مال او اولاد گور امتحان دکھا، مالم ستا امتحان دے، اولادم ستا امتحان دے. وان اللہ، یقیناً اللہ سرا، اجر عظیم، اجر لوے دے. یا ایوہ الذین آمنو، اے ایمان والو، ان تتقوا اللہ، کہ تاسو یریگے دا اللہ نا، یجعل لکم فرقانا، تاسو لبا پرح کون کی سیز در کی، نور پارق یا ورانا چه پرخ کون کی بئی، یا فرقانا تاسو لبا فتح در کی، غلبہ بدر کی، نورم گانے معنیشتا. یا ایوہ الذین آمنو، اے مومنانو، ان تتقوا اللہ، کہ تاسو یریگی دا اللہ نام، یجعل لکم فرقانا، درب کی تاسو لا غلبہ فتحا. دا تقوی فیدی پا کیوش مارا دی یو آیت کی، یو فرقان دویم. ویکفر عنکم سیئاتکم، او لرب کی تاسو نا بدیس تاسو مصیبتون استاسو. ویغفر لکم، بخنبو کی تاسو تا. واللہ ذو الفضل العظیم، اللہ خواہن دا پزلوی دے. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ او يَقْتُلُوكَ او يُخْرِجُوكَ. دار الندوہ کے سیبان راجم شو کافران، دار الندوہ
د دې یو میټینګ حالو دې کې به د دې جرګې کېدی دا یو لوی میټینګ دی راغوښتی و ځکه د نبی علیہ السلام باره کې دی هر څه وکړه پای کار ونه شو مرګري سیوا کېده او ښه بهادران او نران دارالندوه کې عتبه هم پکې ناست دی شیبه هم پکې دی ابو سفیان هم پکې دی ابو جهل هم پکې دی نظر بن حارث هم پکې دی ابو البختری هم پکې دی ټول چودریان مشران د قبیلو دا راجمع دي اے یو بل بابا هم پکې راغلی سپینه ګیره دا سپینې جامې کونټۍ وسه بابا هلکه دا سړی خو ناشنا دی نه بچو زم ستاسو په غم کې راغلی ما شیطانو د بوډا په شکل کې راغلی زم تاسو سره هم ستاسو هم خیال ما ستاسو هم مکتب ما خجی نو سبق او سپکار دی نو یو تن پکې دا رای ورکا چې دا سړی چې دی به یو کمره کې جیل کې واچو قید به کو بس څوک ډوډۍ موډۍ به ورته نه وړي او بس پټ یو کمره کې به یي او بس خپله به ختم شي مرګره وی نه قوم یې زورور دی را به شي خلاص پې کی بل تن پکې دا رای ورکا چې داسې کار به وکړو د دې علاقې نه به جلاوطن کو وبې شړو بابا جي په جړا شو زما علاقې ته به راولېږي هلته کې نو هلته به راته خلک خراب کي ډېر خلور دی چالاک دی خولې کې اثر دی نو چې تاسو بلې علاقې ته وشړئ نو خو هلته به بلا ځان سره لښکر تیار کي هلکه سړی بابا خو ډېره ښایسته رایه ورکه شړل نه دي پکار ابو جهل وی زما رایه واورئ زما رایه دا ده مونږ چې څونه قبیلي یو د کبیرین به یو تن کو توره به راوالي دی چې سار وختي د کوره راوځي مونږ به د کور مخې ته ولاړ یو او مونږ به داسې په کتار کې ولاړ یو او دی چې څنګه راوځي ټول په یو ځای ګزار به پرې راپرېږدو نو بدل به د چا نالي څوک به وجني نو پیسې به غواړي دیت به په شریکه ورکو کیسه به ختمه شي بابا وی آفرین به ذهن ابو جهل یاره بچیا تا خو داسې د نښې منځ وویشتو که نه دلته خو زما سوچ هم نه تلو چې کوم ځای ته مې د یونیورسي سوچ لړو په دې مشوره راله څو شو په دې مشوره راله چې سار وختي به کارروایي کوو پیغمبر وجني د پیغمبر د قتل منصوبې جوړه آیا زما پیغمبر چاته کنزل کړو چاته بدر دویلیو د چا ګوټ کنډرې کړو د نبی علیہ السلام د وجلو پغه مړه د ګل گزار د چا سود نشي نبی علیہ السلام ته وحی راله محبوبا دا خلق دی نه پریدي بس د شپې شپې دی دغلته کې ولاړ دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام روت علی له راغوخته اتبا دا امانتونه سار خلکو ته رسوي ما سره د خلکو امانتونه دي علی او زه د نظم ابو بکر خواته لور دی ولاړ دی اوس به روزي یو تن نه دی لیدلی پیغمبر ښه په دغه ځای الله دی وړاندې کړي دی ناځې تورې ورسره په لاس کېږي داسې دی به روزي ډېر په ګنټو وخت تېر شو نبی علیہ السلام ابو بکر پسر ابو بکر نور مکه کې زما گزران ما ته اجازت نشتا زه مکه پرېدم خانه کعبه پرېدم مقام ابراهیم پرېدم دا خو چې حجیان عمرې والا لړ شي که نه یو نظري ویني چې راځي په شاشه ګوري د حرم مناري ښکاري دا چې د پیغمبر دپاره جوړ شوی او د هغه کلی دی او د هغه کور دی او هغه د هغه ځای نه زیړه به یې سوی یار نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ابو بکر ته وی زه خو ځم ابو بکر ورته وی د الله رسوله ما ځان سره نه ملګري کې وی ولې دې نه ملګري کوم وی ابو بکر ډېر په ژړا شو چې زه به لکه پیغمبر ملګري په دې هجرت کې نبی علیہ السلام ابو بکر وته ابو بکر وی زما لکیو چې الله به د هجرت حکم را لیږي نو ما دوه اوښې ساتلې وي یو د پیغمبر دپاره یو ځان دپاره وی ما پیغمبر ته یو ته واله یو بس دا که مونږ و چې جاسې اوښه را کړی وي شا به زپې مونږ به وی جنت غوڼ ستا شو ښه پیغمبر وی نه اسې اوښه باندې نه ځم که په پیسو یې راکې خو ښه پخه کني اسې دنه نالم نو هغه وخت کې پیغمبر پیسې ورکړې هغه ته ښه زمونږ داسې پیغمبر و مفتو ته نه و ناست د خلکو ښه
پیسې ولا ورکی هغه دواړه ووتو. اسما رضی الله عنها هغې خپل کمربند رالر کو او پای کې وتا لږ لږ خوراک بند کخه. په دې وجه اسما بیبي ته ذات النطاقین وی. خپل کمربند دوی سیکو هغې له غوټې جوړې کړې د سفر سامان. هغې پیغمبر ابوبکر روان شو غار سور ته لاړو. دلته کفار چې رڼایي خوره شوه هغې وی دا څه دي منډې تړلې منډې. ابوبکر کراړو د اسما رضی الله عنها یو پړک والم ده چې پلار دې څه شو هغې ماله پته نشته. بیا خلک را جمع که او اعلان یې وکړه که چا د ابوبکر سر راوړو 100 اوښان انعام او که چا د محمد سر راوړو نو 100 اوښان انعام. 100 اوښان کرونه روپۍ دي یاره. هر چا وی چې مونږه د دې سر راوړو ښه. خو دلته زمونږ استادان وی یو سوال پیدا کیږي چې ابوبکر امتی دی او محمد عربي پیغمبر دی نو د پیغمبر او د امتی د سر قیمت یو لګولې دی. خبره مو خیال ته رانله. نو چرته غر او چرته وړوکې غونته کاڼې چرته یو قطره او چرته دریاب چرته پیغمبر چرته امتی دا قیمت د دواړو اولی یو لګولې. نو زمونږ استادان دا خبره په مثال سره پوهه کوي. وی یو پیرا چا په دې پیو کې اوبه اچولې نو دې پیو ډېر شور جوړ کو چې ای اوبو مونږ سره مه یو ځای کېږې ځکه زمونږ رنګ ستاسو نه بدل زمونږ خوند ستاسو نه بدل زمونږ قیمت تاسو نه بدل نو ما سره مه را یو ځای کېږه. زه پیما زما خوند جدا دی رنگ جدا دی قیمت می جدا دی ستاسو خو نه خوند شته او نه رنگ شته او نه قیمت شته. وی غوبو ورته وی چې بلکل زمونږ رنګ ستا د رنګ غونته نه دی زمونږ خوند ستا د خوند غونته نه دی زمونږ قیمت ستا د قیمت عمره نه دی مګر یو خبره ده پیو وفادار ډیری یو. کله چې تا څوک په انغري باندې کیدي که نه سوځی دی نو هغه وخت کې به زمونږ پته ولګي. مونږ ته چې ته اجازت راکې او مونږ اوبه پتا کې در یو ځای شو که نه وفادار ډیر یو مونږ به خپل رنګ خوند هر څه ختم کو نو ستاسو خوند به اختیار کو ستاسو رنګ به اختیار کو. اوبو ته څه وي ستاسو رنګ به اختیار کو او کله چې تاسو په اور باندې سوځئ که نه ای پیو اول به مونږ سوځو تا به سوځولو ته نه ورکوو تر څو چې مونږ نه یو سوځېدلي. نو ای پیو ورته وي چې تاسو دونه وفادار یې اوبو راځئ مونږ کې ملو شئ جو قیمت میری وہی تیری. چې کم قیمت زمونږ د پیو دی اوم په دغه قیمت به را سره څه کېږي تاسو اوبو تاسو هم خرڅېږئ. ابوبکر ځان د پیغمبر په رنګ کې رنګ کړی و د پیغمبر په مینه کې ځان رنګ کړی و چې کم قیمت د پیغمبر هغه قیمت د ابوبکر. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ کله چې جرګه کول ستا خلاف هغه کسانو چې کفر کړی و لیثبتوکا چې قید کی تعالی را او یقتلوکا یا قتل کی تعالی را او یخرجوکا یا اوباسی تعالی را. هغه یقتلوکې پکې په منځ کې ذکر کو په دې مشوره راغلی وه. وَيَمْكُرُونَ دی چلول کا استا خلاف وَيَمْكُرُ اللَّهِ اللہ تدبیر کا استاد نجات وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ اللہ غردی دا تدبیر کا انکو نام. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ دا انشاءاللہ سبانی درس کی. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا وبارک وسلم. یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. دا چی بجی لکه 4 ده دا ټیم څه دی دا شعیب بانډه کې د مو سره د حامد مولی صاحب دی د دې چاچی وفات شوې ده نو 4 بجې به جنازه په شعیب بانډه کې هغې دپاره هم دعا کې چې الله مغفرت نصیب کړي الله پسماندګانو ته صبر جمیل نصیب کړي. ربا د درس د مرګرو څونه ضروریات دي د خپل غیبي خزانو نه پوره کړي زموږ دا درسونه په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. ربا زموږ نه راضي شي موږ ته د قرآن علم فهم نصیب کړي برحمتک یا ارحم الراحمین.